مصلحاتی باندې داغه د پاره د کلام بیان له کوم ته مخرب مسافر چې کلم ماته مستری ټول کې نو زمل بالکل وخت ولا ورکو نه ځین د پزړه باندې بس اوج دې مسافرې خو غټه نو زو سره خام خاتم ولا ورکو چې د مسافر کوم فرمایي ضروري دی विशाल तबीबराशा हिजरा के विशाल तबीबराशा हिजरा के जहां समा